بابا جی دا خواچا پسندی نہیں لکھنی کنا چھ دا مل مدے او دا ندے زبیا سنگا پی جانا تندے نا لاسو تے گورا لاسو تا بابا جی او کنا چھ دا چا پلاس کی دا نوٹنو امیلی نو آگا دا چھرگ مل مئی آج تشتوری آگا دا خڑو ریجو اے مبارک دے دوز دینو کے پکڑے کرے ماں با آگا زیتا بوزی کم لکی تے سرگانی زان پر دے خواہ خبر ہوا اور ایک مرسا دا سی کوکی رے مالا دا سی چلو کا چی دا کلی دا پارا بندو بس دے خواہ شوی سلام شرمی دے ایدو بچو دا غوپی مول کو تیوس ماں گا بوتاوی تا وال پائی سرکے دا تا ویسا دے خواہ نشی پلی رانا کن دے خواہ پایا دولا دے پایا دعا گانو بانے دا مونگا دا پخش پتے خودے دے وادو کی او دا بس کسی خلق بلا دے اغا بس آگا سرگان ناکا دے سرگان دے خواہ خواہ خبر والا
شب روانه کی تو کو روانه دیو بابا اسپتال ته بوتلو وای ما درته نه بابا درته نه کنه خو تاسو زما خبر راوړی وای خدای دې خار کا شوالي وای هغه دې واده نه ولې قبول پخپله بتلې وکنه خو ما کله خبر کړې تیر د پینځل لسو دا واده کاټ په غاړه کې دا وښکړو بیگان ګلش په پښو ګیره تیر کړې دا کیسه په کله دې تیر واځي سب سب ورک مور سب ورک ته کورسا مونږ ته پوسیږو که څه زیات ګډبډي تا پاسه براشي نا یارا شل روپے لیٹر تا تول دیر لس روپے لیٹر نہیں دی ہا ہا تا پا بلیک کی واچو انو بیاد اخپلی مرضی کی مدونہ خو باقلی اے یو سلزلہ خود گرانشی مون بوم پیستا پا دو بی ذرا برکو تا دے جا پوزی خان جی تا یا سنگا جانتے رانی چی مجی جانو پوزی خان جا کی تا پوزی نخان جی سنگا تا دے سکے سنگا قسم میری پخری وی چې دا د وادش پر باندې تاړه کې تیر کم کنه تاسو خلک څه سمې کوي خان دا د تاسو دا روډه دی وی سو خوشوي پینې دی تاسو خیال دی چې د درې پکې کوتر شوی وی خان په وای ډز سوک نو کوتر کیږي او وای ډز یو خدای بوټ دی وی موږ له خو دې کارو کتو کنه اوس په دا صفایانی او زمون په پیسې ګور ماما جی سر دې په دا ولا کې پلګه نو خبرې وسه سبا کو بوډا بوډا السلام علیکم او پخیر بلک سے جو تازہ خوشانہ سنگل آوالی سنگل بتا شکر رو السلام علیکم یہ رخان کلنا کل استاس سلام پر منفرش سپوش ملک سے مون متابداریو حکم کروی تا خوارم پسکی راکن کردے دے خوار پر منتدہ سے کار کتلے دے آنگا ناتارا ڈزی کلی دی چھو ٹور انتظامی ہو خوزو لے یہ رخان خاتی خوبی در ڈزر پارا تا سو لگو گزارا کرائے کرنا پریگیز جوش پا مون سرم تیرے کی ایلا به ما زغه پزیشی نه دا مونږ به سره غلی نه قسم پخته یاره ملک سی ستا د مخ را باندې ګران چې تور پس راغلی کنه نو ستا په مخ نه پریدم قسم می دې پخته چې پخته کې به چا غلونه ته وکړي نه یرا قسم می دې پخته ها دا اوس تعالی مې ربانی زړه کړو نشه درځه درځه مې ربانی ملک سی اموګم نه سرځو تاسو نه سرځه آو د نکان پس په بیا دی دا ټول کړي پټه په مخه غلی نبقې دزه دا زمازي موري شو ملک سیب دا د دف خلک دی او بلدا چې د نکاح په مچې په موږ هم دا خلک وکړو کنه سینه دی خو خلک خو خلک زه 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 زما په خیال خو د پیدا کېدو سره چیلم شروع کړو او نه ډاکټر صاحب زما دا دا داسې نه دی که زما دا پیدایش نه وړاندې چیلم سکلی نو خدای عالم ګنې زما په مخ کې خولې ته هم نه راوړې که څنګه چاول دي لالا ټیک وی جی نه ولې دا زه له دروغ یم او نه جی تاسو دروغ چرته وي دروغ خو ټول عمر مونږ وی جی سیسټر زه د وینو دا ټیسټونه خایا سر څه ټیسټونه نه پاتې دي ها دې ګرا تم څه ګډ بڑخکاری خو خیر دې سره وبیا ګورو
هلکه دا بابا خو به د هسپتال کې داخله و. ښه جی راشه دا دوایي ولا روغ غلوه. سیسټر دا ولا ورکړي. ښه جی ولی دادا باندې خیال کوم ته دوایې نه راوړم. سر دی سم دلته خوشحاله دی پرېږده چې پروت وي. هیڅم نه وایي. یلکه یلکه پاسه خدا اسپتال دسته نه راو ځان پیکا پاسه کنه یلکه تا تم کنه سکه مله پاسه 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 سچل دی یار سوي کډه دم غاړه ها دې کډه بل سورلې روانه ده ولې دا زه درته سورلې نه کارم سر سورلې سورلې بویا نه نو زما خو نه اپریشن هم نه دشه تا اپریشن وتر قیمت پور نه کیږي ته تر قیمت پور به تا دا کټ پټه کنی ولي ها زه ته ما پاسه ها نه پاسه پهلوانه جی پاسه ته مرده وګوره پاسه نه راشه ته پاسه ودا خوشحاله خوشحاله کم یعنی وی خاندوما او کنا خوشحاله زد ودی شاو جی او تخنا وتی او خاندی ها یلاګه دا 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 نا یلاګه دا نم دان زات دان یادم زات تم حساب ته یادم حساب ته جیبو نو کرے ما جیب کی هیڅ نشتا ها خدا دې بیخ دې شان دې او باشي نه به دې زوی او عدد ته مو نه مې اسپاتال دې دو نه سب مصیبت او دې دې ما یرا دا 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 اوس کی سې سلکه بس پرې دې ولا ورکم چې دا خلی بند شي نه او دې دې تن خاګان نه اخدې سه وې دا سره دې اسپاتال نه دې دې نو دې سرکار او سرکار زما سرکار پا ما پرده یه وستر که به خانده و بلا به جالی و زما ایلاج بکه خوده میده او ای کرانه سرکار سیرم وینهو بابا جی دا خیر سرکاری اسپتال دیخو خیراتی اسپتال نری اوزان فیرم دا وارده دا ما وارده دا سرکار دا مون دا ایلاج دا پاره جور کرده دا ستاسو دا فیسون دا پاره نده جور کرده زان پیک دی خاما خیلی ساب واری او واری بستی ما د دې د هغه باندې واچې وي ما خپل دې ته بوځي زه به پیاده راشم بهرا تا پر وړو دوم نوم پرې وته اوس به لا بیا وړو او کنه ستړي شي وي کنه دا سي بوکي چې وار په وار به په دې زنګو کې کېنه زما ځامن د بال یو شي بس بدل خلاص تا سره به خپل وي راځي له قسم تیرې دې بیا ور سره کوي کنه بس دې بیا په پاتې ته تا کرسي علاج ته پاله دې تا څه دې راځو علي دا خیر دې خیر ته ډټو زه بي بي خبروم ډټو وا بي بي به خبرې نه کنه بي بي بدا و دي زه په دې نه لاس می کوله نه دې دې خدای خبر سي په دې به ست تي دې کې تم نه جو دای خو مونږ په ستل کو نه دې دې دا لا دا لا نه راځي خدای دې دای دای دې دې دا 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 سکه دا سکه دا سپتا له وارد مریضان پراته دي زرم شرمینو نو پلات دي کنه دې له بلاس په نو باسه ما وی شاو دي زنه زنه ما دای کا خپل هوا وای دا سی بو کی تی بی بی ته بده وې کنه چې راځي کنه چې ځان سره د چرګ یې خنی کو دی له بس ټیک دا به من نه کنه یا یې که ته څنګه تل تم غاته ولا علي وش کې دې نه ته دوه سی وان ته نو دا به من نه کنه سمره ما ته سپتال ته لاړ نه کوم دی خوري دړنه مې یو الله خبر دی د شاندانې د زوی د وادرو جنې چې سم به روپک گزارو سم
دم سړی رالی په اسپتال کښې واچو. زه الله دې خیر کړي نو. وله مورې د چرګو نظر یخنی وباسو او بیا ځان تیار کړه، د خیاله چې اسپتال ته ځو. دا دا پسې ښه بچی ته داسې وکړه، بیا ماښام راشي. د کېدو ست به مې درته کړی وي، خو تا د بخېني ته م د چا واده ده ته دوي. نه بابا، زه راغلی وم سترګو اپرېشن له، خو دلته په معدې ته به پرېوتم. ډېر خوند یې وکړو په یو ټیکټ کښې دوه مزې. څو ورځې به تېری که خیري تر کومې چې مې خدای نصیب کړی. لا خو دا اپرېشن هغه مشین خراب شوی دی، وایي کراچۍ نه به بل را غواړي. ته څه نا جوړی بابا؟ زما د مرض پته نه لګي چې ستونه را نه دي شوي. ولې نو د ولې نه زه څه خبرې یم؟ وایي چې ستا په شان ته نور شل مریضان پیدا شي که نه، نو بیا به دې ټېستونه کوو. ګینې بیا به دې پنځه ته استو. نو چې زه پنځه ته لاړ شم شکر دی خدایه چې دې خو دا پرېوتو چې بیا په پېښو نه راځي. دا دېوال کښې د هغه کېلو پوستکي چا غورځولي دي؟ زه خو دا نه یې خورې، زه خو داسې وان کړم. تاسو سره به زه وګورم، خو چې ډاکټر صاحب را شي روڼډو کښې واپس لاړ شي. اودسې سملې سملې یا لکه روکې صاحب یاروسې هله را شي سملې ته ډډ ووشم هله ډاکټر صاحب روان دي. شبې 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 بابا د هغې دا مطلب خو نه چې ته په واډ کښې د کیلو پوستکي وغورځوه. پښتنو سره د پوستکو خو یې نشي خوړی که نه؟ نانسنس ګډبړې چې صاحب دا بابا د اپرېشن دپاره تیار کړه. خو صاحب دوه درځنه کیلې یې وجې هېڅ نه کېږي. ښه صاحب سستر د غټ بابا ته ستون وښهستا نوم څه دی بابا؟ تا خو مونږ تېښتې له را وستو، خو هغه درنه اسپتاله ډو تاله پرېږدو. ما زه تا سره غوسه موسه خوند نه کوي. ته خو راسره په سما خو نه خبرې کوو که نه ملې مټ بربنګه نه بربندوم. ځه ولې په خندا را ته وویل اله بیې بربندوم ګړه بابا ته خیر وکړې. Един, я от тапота на ком. Ста, моля, опрашта. А, вали? За вас сара не навигам. Сара бара. Ста, и пач по такому, ти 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 на хитине. Вали шакана, мом шакана, нас патате, ормарда. Да, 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 ха ты дальта позу до пара по аспатальке пруты. Хотя не за коле дан пылька коле. Пас вот там могу я. Ты сама тумная хедмат кнедет ти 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 ти. Я хочу. Хуй хоть не ти дайте не. Что? Зарвалила я ухвалю. Зарвалила? Замара? Ты дальта аспатальке лайте пара пруты. هغه څه ما خو نه دی راغلی، هغه شعرونو دپاره راغلی، بعض شعرونه کوي هغه دې شکل را ښکاره یا لکه دا پلار دې یوازې پرېښوده ته په شعرونو سرې ګډبړې جي صاحب خیر خو دی که نه؟ خیر چېرته دی؟ ډېر فرق کا دا هغه بل مریض سرې دې ده پسې وویشتې. ده خو تش خوراک زیات کړی و، د ګیسټک شکایت وه. ده هغه بل مریض اپرېشن تیټر ته راوله. تاسو دې ډاکټران ته غوږ کېږي چې خپلو کښې څه پس پس کوي. دا داسې خبرې خو کوي او دې خوا درته بد بد ګوري. نه لکه تپوس ته ګوره وکړي کوتره مې نه کړي درنه ګورې د دې یو ډاکټر ګورې ما سره هسې نه لګي. دا څه تپوسونه ته نه وکړو ولې هم شرمیا نور په تپوسونو تپوسونو خو دې ولې زړه چین کو بس که نه ګورو به ورسره ګورو به چې زه خپې وغږوم نو بیا به ګورو.
تاسو زما تپوس نشئ کولی که نه نو زه خپل تپوس په خپله کولی شم زه درنه په دې بله لار باندې خښې وباسم دا د ملک صاحب پونچ ده د ملک صاحب په سن کښې تر کمی هم درته راکړی نه ګورګانې مونږ غوښتي دي ګورګان به دانه موټ ملک صاحب یو منټه خیر خیر لا مشه تاسو به څه شي ولیدي خو ما باندې ډاکټر بندې کړي زه به دا پسته غدا خورمه سرګانه کلی را ورسېدو کلی نه دی دادا کلی نه دی هسپتال دی هسپتال تالی د آرام ستنه والې دا اندیا پایا وبېږه وکه زه به څنګه کوزېږم زیاد کرو گیسٹ شکایت ہوا تھا کہ تاسو میں تپوس نہیں کو لے کر تپوس کو لے تم داسے سوتن پر دیر لگا دادا دادا مورے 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 جڑا گانے بند کا زما دادا سور کوٹے نہ رہتی اور بچی مالی میں لاری تھی سیدھا بک خیر پل کوٹوں سی تو بے غم سے ڈیران جوڑ کے اسپتال میں اجرت کاری تو یہ مریض طرح لفظ داخل نہ ہوئی تاسو دې کار ته پرېږدئ ډېرو خانم دوارګه ګډبړي ډاکټر ګورم ڈاکٹر صاحب انصاف پتا بیمار اسپتال کے پروت ہے اور بٹ استر کے دل سے آسمان تھا نہیں انہیں اگلے بخل پلوان تھا پوت نظر آتی بس بس اس دن کسی تاجت نہیں تھا سر دابئی زنانا ہوا ٹوڑا سوا اور گڑبڑی جی سر دبا را پیدا نہ شو تو بتا سسپینڈ کم سر سر پیدا کے سنگ چل لے زہر بسے ڈیرو کر ماں پیدا نہ کرو یار کا ضروری اب کیا جی سنگ دے استاد اللہ استاد اللہ سے سے تو رسید اس لائے چ پیار دے سنگ دے ہاں دا سکی دا مونگا سے تو بندوانو جامو شخونوا لگے پیساب خورا کنا نا شاندلی اکا تا تا زمان پیار نو معلوم نو معلوم زمان پیار دا تا پور سر سر گنے جو سر سر گر بانے پٹے وی گا تا تا دلا سے بے مجمی تختا والے وی دا چی چھو دا دا دوکی دے دا یا خدا دا گرم دا خوز نوم چھ تل کرے وی گورا شاندلی اکا تا سو چھ نیغ اسپتال تا بوتلو میں مون خوبم خبر کرے وی کنا کم از کم کمال کی در ولی خبر ہی چل سے دے مودی سے چل سے اور ایک مچھا اگر اسپتال میں خیب دے رپورٹ کرا دے نو پپیریا نو رپورٹ کو سو تا
حد سوی لازم چی میشه دکتر تر رپورت کو دست آداب سر دیر آدا لازم نه دیر آدا جیرو آدا راسته راسته علاقه سینگا ده گاڑی ورا ده مشو کنا سر بیٹری نانو بدلا کئی ورتا کنا ہاں نانا اما سر اپل گاڑی شتا اور ده نئی ماڈل گاڑی پورا تو وہ لکو رکو بہن بے ورتا ہوں اور کوئی پاپل لہو ہوا کے بھی رک سکی ہوئے ہاں بس ٹک دا اچھا بیل غم مکوا وعلیکم آہ صدی جی زما پلار دا اسپتال نے غیب دے جی غیب دے والے پیرے ہو صاحب ڈاکٹر صاحب نے مریضان حفاظت ستاو زیمواری دا کرنے دا جی نا نو مریضان صدی چڑیا کر زناور نے دی چمونگے پا پنجا کے بن کو آگی چھ تختی رو منگے سے لا چکو تا تا خبری کی ڈاکٹر دا مریضان علاج تاسو فرد دیو کانا سماتو ڈاکٹر صاحب زما پلاب دا خپل ویرے اسپتال نا تختی دلے لے جی تاسو ڈاکٹرانو دا بل پٹس کے کوترا کو کا سنگا شاہ والی لالا ٹھیک ہوئی جی تا سنگا کیے دے جی تو ایمان جی دا خپل ڈاکٹران نا تا پوسو کئی جی ٹھیک دا جنرل وارڈ کے پڑی اٹھے ٹولا ملا چلا فوراً دل ترو والا دیا ہے جناب خیر دے آرہا کیا خوبی بھی ککن ہے ضرورت ضرورت ہاں ٹھیک دا تسو بار کے نہیں زین کو ایرکو دیر خد زین کو آدمی کو آزائی شاہ زین شاہ زین شاہ زین شاہ زین شاہ تاسو دا وارڈ نا مریضو تختی دو تاسو دوئی کون اس پر ڈوٹے ہوا سسٹر یاسمین سر سسٹر یاسمین اس برا چی سر دا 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 سر سر خشو چی رہا سر پاسل کی دا ٹول کسور دا گڑ بڑی دی دا خشو چی پا وقت زمائی سرے تا خیال شو سمطلب خبر دا ہو جی چی زکل دا تکلے ہو درے گا نو سیب تو مخبر اتا پہی نا پیش کن تخپل خبر جاری زد سر دا سی چل دے چی نا اترون مکم اسرے رہا جی کرا نا با سسٹر یاسمین جی گڑی وڑی بے اور دا بل مریض اسرے سر ڈاکٹر سیب تولان دیکھا سر ایکسٹرا گاڑی ماں کرنے والے کے نو اما ہوتے بولے سر بندے پاس ٹھیک ٹھیک ہی کرے یاسمین دی بورڈ تا سکے نو دا گناہ سماشا مصیبت تے پر یاسمین دا دا والا رومال پلیز پلیز یاسمین پلیز پشالا کا پر اورا پشا پسر پلیز یاسمین چه خبر رشتی رو نیتش با جلاغانی شو رو کرے او بو آلا ہاں تو غلط کا خوی نمسن تارے چوپا ما سو کورم سر ما سو کورم بڑ بڑی یاسر جی یاسر یو گیٹ آؤ یاسر جی یاسر ڈاکٹر سر تپا دے سسٹو یو گرم گرم پہلے چوز کو زد بودا وارسان تانے تلے گم اچھے رپورٹ درچ کی دیر افتا دے جی ٹھیک رائی جی یاسمین پلیز پلیز یاسمین ٹوٹل تر اور اسے دے علی شاہ بوڑا را دانگا سد اوے سمی وی خوشاب را دانگا ما سچلو شو نیک بخت لاس نے ہولی دل دے کر تھیں تو پانے دے و بوڑا نو پدی عمر کیم ٹوپو نہ وہی کولا خود دے کو دے پوا کے کے کھکنا دا سن دس پتی بوڑا بوجا کے نولی بوڑا نے سو دا کولا اے سے ستم دے پے گن کے دا سوزول ما دا خوارا خدا دی نیوے نو اے جی سے دا خیز مش راس دل اکین راس دی خواکین او تا تے بودا دنگ باز علی خلی کی او باز علی خبل کوی اے بابا جب اس شو کنا بس کو جی کنا سن اے کو جی کنا پدا تا نیل پوا پس تاکین انا بک پوچھ نی پوچھ کم دا سو جوڑ داتی پا غوط کیو دے نو بیا سکیا مسئلہ آگے دا پیٹرول دا نرخ نا خبری کم دے تو رسے با یا خدا ہے مازی تو بے خوچی چاہتا نیسی کی خود پیٹرول و غم جادی مگر دے کل اگدو اگدو گاڑو کی بابا مون دا مستین نگر دو زان لکھے رو لگٹو سیل رو دے کے با نیم اگو دا اوکے کرائے نام اوکے کرائے نام بابا یو تا نیز دکیگی او ما تیرا سر نیشتا خا ما تیزا سر نیشتا پدی ما گود گاری که ده خلکو کنمی شاک بیشی او اتا نیز پدیب که نسی شاک بیشی
سڑیا چتان اخلا شو دا فتا اولی دلین کی پوی دکما دوست اس کو کس چکنا اوچی کما دمان چاگو تل تلات دمان زچلو